باد وی بوزدان دیوی هدام دینوی یار دیوی جانان دیوی هجران دینوی یار همیش لذید وصل بسوداوی سود دیوی سامان دیوی نقصان دینوی حبیبان و محبوبان دیگ بایگ وی قال دیوی اقوال دیوی بہتان دینوی نورانی او منور دے متحداوی حال دیوی وصال دیوی بیان دینوی ہوش دیوی خاموش دیوی دوار یاران جان دیوی جانان دیوی بنان دینوی عقل فکر دی ملگرے پیو دیوی روح دیوی ایمان دیوی شیطان دینوی ندی علب میسگوی ندی رقیبی یار دیوی شکران دیوی کفران دینوی ما قبول کو سید عظیم زما جانان دی دیدن دیوی وصلت دیوی حبگان دینوی قاصدہ پا مقصد میں قاصدہ پا مقصد میں د تعظیم سلام کوا پہاغ موڑوی عبدالکریم سلام کوا حادین شریعتو طریقتو حقیقت لا رفیق د معرفتو ہدایتو مودت لا حادی د شریعتو طریقتو حقیقت لائے رفیق د معرفتو ہدایتو مودت لائے تحفہ د حمد یوسا تحفہ د حمد یوسا پہامیم سلام کوا پہاغ موڑوی عبدالرحیم سلام کوا قاصدہ پا مقصد میں د تعظیم سلام کوا پہاغ موڑوی عبدالکریم سلام کوا لا سنا پنام کی دا پاتحہ لول بیدار شاہ توبہ او باسہ دیتا د کل بدون اوزگار شاہ لا سنا پنام کی دا پاتحہ لول بیدار شاہ توبہ او باسہ دیتا د کل بدون اوزگار شاہ پوندہ دا کلام کی پوندہ دا کلام کے پتالیم سلام کوان پہاغ موڑوی عبدالعلیم سلام کوان قاصدہ پا مقصد میں د تعظیم سلام کوان پہاغ موڑوی عبدالکریم سلام کوان رکو د الف لام دی اول سرو آخر گورا قرآن کے حقاری شاہ صحبرا مکڑ نورا رکو د الف لام دی اول سرو آخر گورا قرآن کے حقاری شاہ صحبرا مکڑ نورا
دور سهوال بیان کړه دور سهوال بیان کړه پتامیم سلام کوای په هغه مولوی عبدالقدیم سلام کوای قاصدا په مقصد میں د تعظیم سلام کوای په هغه مولوی عبدالکریم سلام کوای دعا قبول غواړه د رحمت او د امداد شاکر شاه ثنا وایا د خالق رب العباد دعا قبول غواړه د رحمت او د امداد شاکر شاه ثنا وایا د خالق رب العباد درود په پیغمبر درود په پیغمبر او په وسیم سلام کوای په هغه مولوی عبدالحکیم سلام کوای قاصدا په مقصد میں د تعظیم سلام کوای په هغه مولوی عبدالکریم سلام کوای مطیع شده حکامو د اجرا دا کردگار طائف شاد اقوالو محالفون بیدار مطیع شده حکامو د اجرا دا کردگار طائف شاد اقوالو مخالفون بیدار اطاعتی رسول اطاعتی رسول کی شاہ مقیم سلام کوای په هغه مولوی عبدالحلیم سلام کوای قاصدا په مقصد میں د تعظیم سلام کوای په هغه مولوی عبدالکریم سلام کوای سلام او رحمتنا عزتنا دے ہزار وی در برکتنا دے پتا باندې بار بار وی سلام او رحمتنا عزتنا دے ہزار وی در برکتنا دے پتا باندې بار بار وی بلبل شاه په بوستان بلبل شاه په بوستان د سید عظیم سلام کوای په هغه مولوی محمد قاسم سلام کوای قاصدا په مقصد میں د تعظیم سلام کوای په هغه مولوی عبدالکریم سلام کوای په هغه مولوی عبدالکریم سلام کوای